بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه د ایډز او ایچ آی وي انفیکشن کلاس فرست ایئر. نننی ټاپک کې مونږه د دواړو په باره کې خبره کوو. لومبی همغه دا پکار دي چې د ایډز کې ای آی او ډي اس څه مطلب دی. ای مطلب ایکوایرډ، آی مطلب امیون، ډي مطلب ډیفیشنسي، اس مطلب ساینډروم. ایکوایرډ امیون ډیفیشنسي ساینډروم دا روغ سنټنس چې کوم دی دا به زه په دې لیکچر په اخره کې کلیر کوم. او په حال به مونږه ایچ آی وي وپېژنو چې دا څه څیز دی. ایچ آی وي مطلب هیومن امیون وایرس. لومبی به مونږه فرست وی ډسکس ایچ آی وي. ایچ آی وي چې کوم دی دا خو لومبی زموږ سره وایرس دی. وایرس په دې وجه باندې دی چې دا چې کله د وجود نه بهري دا زموږ سره نان لیوینګ کنسیډر کیږي، او چې کله دا زموږ سره وجود کې دننه دا بیا زموږ سره لیوینګ وي. بل د دې دویم دا خصوصیت دی چې دا زموږ سره ریټرو وایرس دی. دا ورته په دې وجه باندې ویلی شي دلته کې زموږ سره کیږي په دې کې ریورس ټرانسکرپشن. که مونږه د آر ان اے که مونږه د ایچ آی وي سټرکچر ته وګورو، جینوم ته وګورو، د ایچ آی وي هغه جینوم زموږ سره د آر ان اے نه راغ شوی دی. نارملی زموږ سره د ډي ان اے نه آر ان اے رغېږي، دې پروسس ته ویلی شي ټرانسکرپشن. او چې کله زموږ سره د آر ان اے نه ډي ان اے رغېږي دغې ته ویلی شي ریورس ټرانسکرپشن. ایچ آی وي کې خو آر ان اے دی او دا به کنورټس کېږي ډي ان اے ته، ځکه وایو په دې کې زموږ سره ریورس ټرانسکرپشن کېږي او دې په وجه باندې دې ته ویلی شي ریټرو وایرس. اوس دا پروسس کېږي په کوم ځای کې؟ دا پروسس به هله کېږي چې کله دا وایرس چې دی دا ایچ آی وي وایرس دا زموږ سره انټر شي د هوسټ باډي ته. مطلب هیومن باډي چې کله دا انټر شي دغه آر ان اے به رالګي او ډي ان اے ته به کنورټس کېږي ترو ټرانسکرپټیز انزایم په ترو باندې. دغه چې کله مطلب دا چې کله کنورټ شي یو ډي ان اے فارم ته او دغه بیا د هوسټ ډي ان اے سره به رایوځای کېږي، نو بیا دغې روغ سټرکچر ته یا د وایرس ته بیا ویل شي پرو وایرس. فاسټ کتو. اوس په مونږ وایو د ایچ آی وي میکانیزم چې دا وجود ته انټر کېږي څنګه او دا خپل پروګرس څنګه کوي. نو مینلی ایچ آی وي انټر کېږي هیومن باډي ته په څلور راوټس یعنې په څلور لارو باندې. لومبی چې کوم دی هغه دی سیکسوال کنټیکټ، دویم دی زموږ سره بلډ انفیوزډ، دریم دی زموږ سره شیرینګ اپ نیډلز، او څلورم دی مدر نه پیټس ته. یو خو سیکسوال کنټیکټ دی، دویم چې کوم دی بلډ انفیوزډ. نو دې کې څنګه انټر کېږي؟ فرض که یو بلډ دی ډونر هغه ریسیپینټ له بلډ ورکوي. کېدای شي چې د ډونر ته دا ایچ آی وي وایرس وي او بیا دغه ریسیپینټ چې کوم مطلب دته به بیا دغه وایرس دغه انفیکشن به دته هم کېږي. او بل چې کوم دی مطلب یو مدر ده او هغه پریګننټ ده او دغې مدر ته فرض کړه زموږ سره ایچ آی وي وایرس دی او دا چې دا کوم خوراک ورکوي د خپل پیټس له د خپل ماشوم له ترو پلیسنټا. دغه ایچ آی وي د بلډ په ترو باندې د پلیسنټا په ذریعه باندې ماشوم ته هم انټر کېدای شي او دا د کوم انفیکشن کاز کولی شي. هیومن بلډ چې کوم دی مینلی په دې کې زموږ سره 3 ټایپس اف سیلز دي. ریډ بلډ سیل دی، د دې کار زموږ سره دی اکسیجن ټرانسپورټ ټو ایوری پارټس اف د باډي. دویم سیل چې کوم دی هغه پلیټلیټس دی، د دې مین کار دی کلوټینګ. ان کیس زمونږ وغورځېدو او زمونږ یو ځای زخمي شو او د هغې ځای نه زموږ سره بلډ سټارټ دی، بلیډینګ کېږي، دغه بلیډینګ سټاپ کول کار دی د پلیټلیټس کار دی. او دریم چې کوم دی هغه وایټ بلډ سیلز دی او دا کار کوي د انفیکشنز خلاف. وین ایور چې کله هم زموږ وجود ته سپارن باډي وایرس بیکټیریا پیتوجن واټ ایور چې څه هم انټر شي د وایټ بلډ سیلز به رالګي او د هغې خلاف به خپل اکشن به اخلي. نو بیا زموږ سره په هیومن باډي کې لیمفوسایډز دي او دغه لیمفوسایډ زموږ سره د ډبلیو بي سي یو ټایپس دی. دا زموږ سره ټایپ اف ډبلیو بي سي ده. په دې زموږ سره دوه ټایپس دي د چا د لیمفوسایډز، یو دی ټي سیل او یو دی بي سیل. د ټي سیل بیا زموږ سره فردر دوه ټایپس دي، یو دی ټي هیلپر سیل یو ټي کیلر سیل. د ټي هیلپر سیل په دې ممبرین باندې یو قسم له پروټینز موجود دي او دغه پروټین ته مونږ سی ډي 4 ریسپټرز وایو. نو دې په وجه باندې د ټي هیلپر سیل ته مونږ دویم نوم سی ډي 4 سیل ورته هم وایو. اوس دا دواړه کارونه څنګه کوي؟ ټي هیلپر سیل چې کوم دی ته دې کار دا دی چې کله هم زمونږ وجود ته پارن باډي انټر شي، که بیکټیریا ده، وایرس ده، پیراسایټ ده، هیلمنتس دی، که هر څیز دی دا به هغه ریکاګنایز کوي. ریکاګنایز فارن انټیجن دا چې کله هغه ریکاګنایز کړي دا بیا میسیج ورکوي خپل ټي کیلر سیل دی دویم سیل له، او دغه سیل به
ټي کلر سیل او بي سیل. ټي کلر سیل چې کوم دی دا به ډایرکټ رالګي او په دې فارن باډي باندې به اټیک کوي. مطلب دا ټي کلر سیل به رالګي او په ایچ آی وي باندې به اټیک کې د ختمولو کوشش وکړي. او چې کوم بي سیل چې کوم دی دا به په انټي باډیز رغي او بیا به هغه انټي باډیز په ترو باندې به د ایچ آی وي د ختمولو کوشش وکړي. د بي سیل په دې کې انټي باډي یو پکې پلازما سیل دی. مطلب د خبرې دا دی بي سیل هم زموږ سره دوه ټایپس دي، یو انټي باډي رغي، دویم پلازما سیل رغي. انټي باډي چې کومه ده دا زموږ سره اټیک کې په ایچ آی وي باندې، او پلازما سیل د میموري سیل رغي، دا یاداشت رغي که ان کیس دا مطلب د ایچ آی وي وایرس که دوباره راغی نو دی به د دومره اوږد پروسس به دوباره نه کوي، دی به ډایرکټ انټي باډیز رغي ترو میموري سیل او دا به کویک ریسپانس ورکړي. مطلب د ایچ آی وي په ایټ ا ټایم په ټایم باندې الیمینیټس کوي. How HIV affects body. HIV virus enter body. دا چې کله باډي ته انټر شي نو دا زموږ سره اټیک کې په سی ډي 4 سیل باندې. دا چې کله اټیک وکړي په سی ډي 4 سیل باندې نو دا زموږ سره په دغه دوران کې د هیلپر ټي سیل زموږ سره کیل شي او دغه سره سره ټي کلر سیل هم رالګي، دا هم خپل اکشن کې په ایچ آی وي باندې دا هم زموږ سره پیل شي، دا هم سره کیل کی. د خبرې مطلب دا دی مونږ وروسته ووایو چې د ټي کلر سیل کار دا دی چې دا به زموږ سره فارن باډي به ختمي، خو دلته کې د ایچ آی وي وایرس دا زموږ سره دومره سټرانګ دی چې دا راولګي او دا د ټي کلر سیل ختم کړي. دلته کې دا هر څه الټه وشي. نو زموږ سره نو ایچ آی وي کیل ټي سیلز او چې کوم بي سیل چې کوم دی دا زموږ سره انټي باډیز رغي او دغه انټي باډیز دا رغي د یو آر ان اے شیپ لپاره. خو ایچ آی وي وایرس چې کوم دی دا بار بار خپل شکل بدلی او دا انټي باډي خو د یو شکل لپاره رغ شوی ده، نو دې په وجه باندې دا بي سیل هم پیل شي چې دا زموږ سره د ایچ آی وي وایرس کې ختم کی. نو آخر کار دغه ایچ آی وي وایرس رالګي ټي هیلپر سیل هم ختمي او ټي کلر سیل هم ختمي. نو چې کله بیا مونږه بلډ ټیسټ وکړو نو په دغه بلډ ټیسټ په دوران کې زموږ سره چې کوم لیمفوسایټس دي دا لیول ډیر کم راغلی دي. دا دې په وجه باندې چې مطلب دغه ایچ آی وي وایرس راغلی ټي هیلپر سیل هم ختم کړی دی او ټي کلر سیل هم ختم کړی دی. مونږ ته د ایچ آی وي اندازه دغه بلډ ټیسټ نه کیږي کله زموږ سره لیمفوسایټ لیول ډیر کم شي د نارمل نه. اون چې کله دغه سیل مطلب ختم شو وجود کې یا کم شو نو وس چې کوم نور وایرس چې دي هغه زموږ سره انټر کیږي وجود ته او د ټي هیلپر سیل کار خو دا چې د زموږ سره فارن باډي به ریکګنایز کوله، بیا به ټي کلر سیل او بي سیل له میسج ورکو چې تاسو راځي تاسو خپل اکشن واخلئ. او په وجود کې خو زموږ سره ټي هیلپر سیل خو ختم شوی دی، نور وایرس پر راځي او په وجود باندې به اټیک کې وجود ته وفات هم نه لګي. So body unable to recognize such antigen due to lack of T helper cell. So many infections and disease progress in body in HIV case. دا ډېرې انفیکشنز او ډیزیز په پروګرس په وجود کې په دې وجه باندې کې ځکه چې په وجود کې ټي هیلپر سیل نشته او چې ټي هیلپر سیل نه نو ستا وجود به وایرس نه پیژني او چې وایرس نه پیژني نو ستا وجود به د هغې خلاف څه اکشن نه اخلي او چې اکشن نه اخلي نو هغه وایرس په خپل پروګرس کې ډیزیز به کاس کې وجود ته وفات نه لګي. The end stages of HIV virus is called acquired immune deficiency virus. مطلب د خبرې دا چې کله د ایچ آی وي وایرس چې 15 کالې وشي 10 کالې وشي 15 کالې په دې وجود کې وشي نو په دغه دوران کې به تقریبا ټي هیلپر سیل او مطلب دبلیو بي سي سیلز به بیهي په وجود کې ختم شوي وي. نو ځکه دې ته مونږ ویلی شو acquired immune deficiency virus یا acquired immune deficiency syndrome. Now, a person is susceptible to many infections such as respiratory diseases and gastrointestinal diseases. نن چې مونږه ایچ آی وي وایرس باره کې څه هم وي د هغې خلاصه دا ده. ایچ آی وي وایرس چې کوم دی دا ایډز کاس کوي. بل مونږه دا ووی ایچ آی وي چې کوم ده دا زموږ سره ریټرو وایرس ده، په دې کې ریورس ټرانسکرپشن کېږي. دا چې کله انټر شي هیومن باډي ته نو دغلته کې د آر ان اے نه ډي ان اے رغېږي، دغه ډي ان اے بیا د خوست ډي ان اے سره دا به رایوځای کېږي. نو په دغې دوران کې دغې وایرس ته بیا پرو وایرس ویلی شي. بیا مونږ دا ووایو چې دا وایرس انټر کېږي څنګه. دا وایرس انټر کېږي په ضرور راوټس باندې، سیکسوال کنټیکټ باندې، په بلډ انفیوزن باندې او په ترو مدر ټو بیبي ته کېږي او په شیرینګ اف نیډلز باندې کېږي.
مین په دې کې دا خبره ده چې دغه وایرس رالګي او په CD4 سیل یعنې په هیلپر سیل باندې اټیک کوي. دغه CD4 سیل هم ختمیږي او ټي کلر سیل هم ختمیږي. د CD4 سیل او ټي کلر سیل ختمېدو په وجه باندې انسان وجود ته انتهایی مسلې راغلی شي. هغه په دې وجه باندې چې کوم ټي هیلپر سیل چې کوم دی د دې مین کار چې کوم دی که اني فارم باډي وجود ته را انټر کېږي نو دا به یې ریکګنایز کړي او دا به د وجود چې کوم نور بي سیل دی یا چې کوم نور چې کوم سولجرز دا به هغه انفارم کې دی په باره کې. خو دغه HIV رالګي او دغه ټي هیلپر سیل ختمي د وجود سره خو دغه ایبیلیټي ختمه شوه چې دا د نور سیل دغه کې نو ایزلی نور وایرس را انټر کېږي. داسې کمزوري وایرس خاص هغه را انټر کېږي او وجود له غټ نقصانات ورکوي. دغې په وجه باندې د چې کوم اخرنی چې کوم سټیج دی دغه ته مونږ ویل شو ایډز Acquired Immune Deficiency Syndrome. په دې ټکي کې دا ساینډروم ټکی دی. دا ساینډروم ورته په دې وجه ویلی شي مثلا کلسټر اف ډیزیزز ډېر شي ډیزیزز راشي او انسان ته ایټ ا ټایم لګي. پای کې زموږ سره مختلف کېدی شي هغه د سینس حواله هم کېدلی شي ریسپایریټري هم کېدی شي جي آی هم کېدی شي واټ ایور د وجود هر یو چې کوم 11 سیسټم دی هر یو سیسټم ته مسایل او مسلې وي ځکه دې ته ایډز ویلی شي. تھینک یو.